الرحیم شروع کوں دا حلان امینا چہرہ پاک ڈر لوئے میرا بان ذاتا کتون کو زنن ارغل آیا اور احمد آباد کلی کے چھ کلی نوم دا مزم خیل پکا اغل تک یو غریب کستے چھ آغا خپل کو میلا چلا کمرے جی دی آغا ٹولے دے برنو دی وجے آغا ڈنگی شایدی چھ آغا کستا نوم دے خان شیرین دیر غریب سڑا دا آغا بچی ہاں چی دی آغا مزدور دی ایچ مزدوری نشتا دا اور دا خلکو ندا ہم مطلبہ کئی چھ مو سر مدد وشی اور دس رہ ہوں مدد وکئی وکی سر چھ دیر غریب سڑا دا ایچ مزدوری نشتا دا خپل کم مبشا چی دا آغا ہاں خور پشای دا دی مزدوری دی وجی رزی چھ وگرو چھ دا خان شیرین مو مسرا مل خبری وکو چھ دا خلکو نا چم مطلبہ کبھی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم زمارون و مخن شرین نماز دیکھلی نظم خیلی ہیں یہ شکر مریض ہیں بلڈ پریشر بھی مریض ہیں اور پالا جہاں ویل ہیں در ٹیم کے وہ مطلب کٹھے نہ پڑتا تھا شام موتا تھا یہ سسرا مہینہ تھا زمن مرسا کو ٹول مزدور دی میلا میں ٹولا تباہ یہ سسرا مہینہ تھا کچا دے وہ سسرا سموس رکھی کی میرا بنی ہو گئے ہو کہ تو چھوٹے رہا میرا بنی برونه کې پر دې دا چلورې چې درې چې برونه هغه برونه کې پرې اتلې پاس یو روانه یي درا پر سره نشته خو دغه سي بونګي چې موزه ده چې موزه نه ده نو موزه موزوري کې واشه زم هیڅ تراک مې نه ده دا دوزه مشرونو او ځخار په ورته خلکو نه ده مطالبه کوم چې یو نه چې موزه څه مدد وکړي چې مونږ له جوړه کې ځکه چې مونږ نه دوزه غوړې ته مونږ نه مدد غوړې او ټولې پر ورته به مونږ له ټیپ په ځای سره ټولې ځل کوو خبر ہے